السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ مو ډیرو درنو خوښو کتونکو سی سی ٹی وی فوټیج ویل ضروری شو دی مویا صالح خانہ کوټلی کلا دی پوره بیا دو پروجیکټ به مویا څنګه شروع کوو دی دی پوره به کوشش څنګه کوو دی کی به تاسو تعاون څنګه لاګي او دی کی لکه هر یو شی ایڈوانټیج ڈس ایڈوانٹیج بھی اگے بورا کہ وہ خبر ہے کہ وہ اگے نمک کے چاچی طاہر علی یوٹیوب چینل نے دے سبسکرائب کرے آغاز سے چینل سبسکرائب کے ویڈیو دے سر لائک کے ویڈیو پا آخر کے بزا اتو سے شش کمنٹونا پاگی کے رائے دے تو سے ضرور غوڑما ویلی چی اتو سے رائے چی کمہ دا آغا ایمویے دے پورا دے رائے ہو دی ازاد خبر دا نو رسم دی خپل ټاپک تر په مو کتونکو څنګه چې تاسو ته پاتې ده چې ایموجا په دې لوکا کې په دې کلی کې ډیر واقعیات لګیا دي چې کیږي اغا دی اغلی دی اغا دی ډوکی دی اغا نور داسې خبرې دي چې ا دې اغا شتا دی چې یاره دوه رتلون کې دی دوه دوه خبرې رتلون کې دي نو ګوره دی وخت سره چې څومره ته تو باندې اگر اوسی نو ته به هغې دپاره بیا کوشش کوي چې زون سیکیور کړي نو نن سبا چې کومه د واقعیت کیږي چې بیا هغې پاته ونه لګي چا کره غل روړي غل پاته نشته دی څوک یې چې په دې لاره کې بورکیو بورکی کې سړی ګرځي هغې پاته نشته دی څوک یې چې په پلونکي ځای کې غلې ټوپکو سره ولیدل شو هغې پاته ونه لګي دا واجه څه ده واجه دې دا ده چې ایموجا سیکیورٹی کمزوری دا سیکیورٹی بو مضبوطونه دی پورا نور حکومت خبری دی هغه بظاهر په دې ټیم کې مشکل دی خو یو شاید چې هغه ډیر اسون دی او په هغه کې به تاسو ټول تعاون لاګي ا دې سی سی ٹی وی فوټیج لکه یو غل چې کله په سی سی ٹی وی فوټیج کې روشي نو هغې بیا ګیروپتیریدنه پولیس د پوره اسانه شي یا هغه ګیرونه ډېره اسانه شي تقریبا نو موږ خپل سی سی ټی وی کیمرې چې کومې دي که ما پهله کې د سی سی ټی وی فوټیج استعمال کړی وي لفظ نو بخښنه غواړم سی سی ټی وی کیمرې په دې کلی کې یو سوچ دی او په دې باندې به زه کسان راغونډوم او کیدای شي چې بیا تاسو مونږ نیکسټ ویډیو کې ته بوزو کې چې هغه دوه خبره دې کړې وه نو دوه خبرې بیا و تر ګورو بچ یاره دی کې پوسیبلټی څومره ده خلکو تعاون دې طرف ته څومره دی خلکو په کمنټونو کې رائے څنګه ده نو بیا به هغې مطابق مو یو کار کوو پرېږدو به مو یې نه چې تاسو بیا بلکې مونه تپوسو کې چې هغه دوه درې ویډیوګانې پاچې تا دوه خبره کړې وه نو بیا دې او نه کړه نو اول نه دې وضاحت کوم چې زه چې کله الله فضل د شعر ونوم نو بیا سار ته رسوم خو پهله هغې کې چې کومې خوګانې دي ابو ختمو ته ده نمبر یک سی سی ٹی وی کیمرې چې کومې دي یوې اډې نه ونیسه تر بلې اډې پورې د یوه ګوټ نه ونیسه تر بل ګوټه پورې کوم چې د انټر او اگزټ لارې دي په دې باندې به موږ یې لګونې کوشش کوو په دې کې نمبر یک او که بل څوک یې کوي نو هغې دپاره دا یم چې په کور دي هغې نه الوه هر هغه ځای چې هغه مشکوک ونې ځای دی چې تا ته پاته لاګي چې یاره غال په لکه مو دی کلی کته سو ګوري وطن لارې خدا سي خو په کلی کې نه نه د زوی نه دی چې پاغه باندې خپل دی په کلو ته په اسونه باندې سړی لکه تل شي ک غلاو کی ګار سو کی نو ال ته پټی دلم شي نو اغل زوی نه به هم بندونه غوړي بیا نو ا دې لپاره به زه کوشش کوم چې کوم چې د سی سی ټی وی کیمرو بغاټه ای دورا د لکه دکونه دی غاټه غادي چې اغه زرو ولما او اغاز په دې ځو ګرځو ما چې یاره په دې باندې څومره خرچارو سي دې ته څومره بجټ پکور دی او لکه ابو یغی سره به انشاء الله تعالی امید ده د مو ذهن کې ائیډیا ده تاسو کې سوي ام په کمنټ کې وي نو چې یاره به اغینه پاس مزید مو ته څه کومه غوړي به وخال کو په دې کې کمنټ کې رائے پاته ولګي ایوا خو په کې دادا اسدا چې ا دې د پوره چې کوم مانیټرینګ روم وي مانیټرینګ نو اب موږ به داسې یو سوچ کوو چې یاره هغه یو نیوټرل لکه ځای وي که نیوټرل نه وي خو چې په هغې کې چې کوم
کسان میا کړی وی چې هغه دمره اعتمادی کسان وی چې سبا قسم لیک شولو چې هغه ذمہ وار وی لیک نه مراد مده چې مویا په کلی کې به ودم کیږي خیر خوشحالی به هم پکې وي کنه غم به پکې وي نو پای کې په جانچ کې اکثر یې موږه زنانه او جانچ یې تیریږي نو لکه هغې پوټیج کنه داسې څه هغه ونه شي ځکه چې یو طرف ته مویه پیدې سوچ کوو نو بل طرف ته نقصان ونه شي نو دا ټولې خوګانې به وی بعد کې موږه دې سوچ کوي د هغې حل به راوستو وي تاسې په تعاون سره تاسې په ملګرتیا سره نو مو خپله یوه دا رای وه تاسې څه رای ده دا هم تاسې مو سره په دې کمنټونو کې شیر کړئ. په لوی الله مسپورم. ډېر ډېر مهرباني. السلام علیکم.